چې زمينه ويشم خود بل نه مينم غواړم زمينه ويشم خود بل نه مينم غواړم او چرته چې مينه نه وي الته کې مزړه نه لګي او په هاغه ځای کې ناشته نه کوم سامي وزي چې پچا خنه لګم یارا باندې خنه لګي دلته یو ملمناسته د مردان ماته وختي وي چې دا کتاب وي اجمل شاه صاحب دی هغه ته دا ډالۍ چې بریت می په یو حال کې می فخد ورنګینه د مرګرو په یو حال کې می فخد ورنګینه د مرګرو پریدم بریتو کې تور او سپین په زور تر نه وباسم او چې کله په مقدار کې سپین د تور نه سیوا شون نه سپین به پکې وی او بیا به تور تر نه وباسم تاسو کور کې امن دې مزه کوي دلته مو د وسپنو بارانو کو تاسو په امرودو کې پیسې ګټي من په زمرودو کې تاوا او نصيحت پرېګ د ځان اصلاح دی وکا چې ته سم شي یو نه سم په کې کم شي او هر یو تن چې د خپل کور مخه جارو کی دې کې شک نشته چې پاک پټول لم شي او یو غل هاغه وی چې راشي په تیار کې پغلا راشی کور تعالی کی سامان لوٹ کی او بل غل هاغه وچ منګه منتخب کو هم مو لوٹ کی او هم موزان ته پس لوٹ کی یو غل هاغه وچ راشی پتیار کی پغلا راشی کور تعالی کی سامان لوٹ کی او بل غل هاغه وی چې منګه منتخب کو هم مو لوټ کی او هم مو ځان تپسل او جون مو تیر ش زنده‌باد او مرده‌باد کې ډیر برباد زمنګ په چغو زنده‌باد شون او منګ لا هغه سي برباد زندگی کړو نه آباد شو او نه امکان شته چې آباد شو او د دشمن چړې مو شوي په مرو پڅې او مو نکړې تی پاک طرف ته هڅې او په هر حال کې درد زمونږه مقدر ده کده خی ډډیل ولې او کده غسه او د سیر وړو دا غستلو توانی نوی سوک چې دوه منه بوجي په وګوړې شي او چې دړی وزن ته هم پنځه د میکړي هغه خلک چې څغواړي غستې شي او دا موږ چې پتیارو کې ساتي دای مجبوری ده زمنګ واکداران درناګانو نه یریږي او چې کله سپین سباشي بیا به کم طرف ته تختی د خپل کړی عمل د سزاګانو نه یریږي او بل دا چې مال چې واخلې قام په غیر باندې خرج کړي مال چې واخلې قام په غیر باندې خرج کړي په خله ګونګ شي چې خرج کړي ولس وي او په هر ظلم باندې غلې لکه پوت وي دا متل دی چې د غلپ ګیره خاص وي او هغه سړی ته سړی نه وایم چې حیثیت په چل او زور جوړ کی زه دا هغه سړی کمال منم چې د بل زړه کې ځان لپور جوړ او یا به مال ګټي او یا د خلکو زړونه چې یو چیز ګټي په بل کې بتاوان خوري او شهادت په څنګه اصل کې چې مړ نشي شپیلی نه وهلی کیږي چې ستوان خوري او دا سه پیمانه د حسین چرتا دا سوک چې په دیار د خیس طول کی او ستا لشی لشی ازګی ازګی باڼو باغ تلک څوک د غنو شپو او بیا چې نه یم نازونه به دي سوکړي په وړو خبرو ممر وریگا د زړه ورته مې نه لټشت نه کونډشت به تاسو زرا ز پکې اوسه او استاد نازونو اداګانو لګي استاد نری نری خندا به وشم د ژوند نزک مزه اخلم چې زه څه شوتل نه چې دیر ما